درنوریدونکو بیا هم ستړي مشه مصباح صاحب د بهرني سیاست تعریف باید وشي اوس په دغه مسله کې پاکستان ته د طالبانو د سفر په اړه پوری ارګوي چې په ځانګړي توګه د صلح په اړه باندې هرڅه په ارګ کې جوړیږي او تقریبا سیاست په ارګ کې تعریفيږي خود بهرنی چارو وزارت بیا وایي چې نه بهرنی سیاست جوړونکې بیا دغه اداره ده چې بهرنی چارو وزارت پر نامه باندې یادی کې او یا هم دقیقا کله چې د ملګرو ملتونو عمومي ناسته کېږي او هلته باید زموږ یو استازه یا هلته بس وکړي خبرې وکړي نو هلته بیا د بهرنی چارو وزارت د وزیر نه ورتګ او یا هم نه پرېښودل او بیا په دې اړخ کې بیا د وزارت له لوري دا ناسته بې ارزښته بلل کېدل دا هر څه دي زموږ قانون څه وایي چې زموږ سیاست په ټوله کې بهرنی سیاست باید د چا له لوري نه عملي شي ښه دې کې هېڅ شک نشته چې د دې لپاره چې نظام سم شي مخ ته ولاړ شي نو دغه کابینه رامنځته کېدل او د تفویض د صلاحیت ورکول تقسیم د وظایف او د مدیریتي نړیوال اصول دي یعنی ولسمشر خو نش کولای چې هم وزیر د داخلي شي هم وزیر د خارجي شي هم وزیر د عدلي شي او ټول کارونه په مخته بوسي په تاسف سره چې د موږ تاسو د ارګ وضعیت او دغه سیا وضعیت دا چې د دوی دلیل څه ده بې اعتمادي ده که هر څه ده دا بیل بسته یعنی خبر دا و چې بهرنی او چارو وزارت دا دستگاه ګوري په هغه تخصصي لحاظ د اندیل لپاره ده چې په نړیواله سطح هم بنګه د موږ نمایندګي وکړي د موږ بهرنی سیاست تعریف کړي خو له حقوقي لحاظ بیا هم ولسمشر ولسمشر ده او کابینه ولسمشر ته تابع ده یا به امام عادی د قانون په اساس باندې نو هغه سلسله د مراتب ته چې راشو هغه دې ته چې شپېته ماده د اساسي قانون ته چې بیرته مراجعه وکړي چې رئیس جمهور پر اساس کړه نو دلته به د کوم بهرنیو چارو وزارت بیا نشي کولای چې د دوی سره په ټکر کې کار وکړي یعنی حد ده چې سره په تفاهم کې مختلف شي د بهرنی سیاست د منګه یو ستونزه چې په 1514 کلونو کې دوی ونتوانېدل هغه دا و چې موږ ته یو مدونه سیاست را وپیژني تصویبی کی او نافذی کی دیو قانون پا ترچ کی دی منگه اساسی تشکیلات شتون نگری به قانون پا لحاظ باندی بهرنی سیاست لپاره اساسات پا اساسی قانون پا اتم ماده که ورطا ذکر چی بیدی چی اقا اتا و امده شرط دیدی او یو بهرنی سیاست لپاره چی اصل دی مساوات و دی اصل دی ملی حاکمیت و ملی منافع و تر ټولو مهمه مسله ملی منافع دی ولی ملی منافع دی منگه پا مدوانه توگه تعریف شوی ندی لدین هر چوک دی خپل پا ذهن و آن بندی تیل استفاده کهی دا ملی منافع باید اندغه سیاست بهرنی سیاست که دی منگه تعریف شی دی بهرنی دی چار وزارت یوه عمده وظیفه هم داوله چه دغه قانون دی مسویده جوره که ورته یعنی دغه سیاو اراده در رامنځته کی خو موږ بیا هم دغه سیاسي شخړو تر ازو چې دوی له اوله تر اخره هغه ملي منافع ټول یو خوکتل فقط د ترګیناتو د ستونزو د دو په مفکوري باندې تر اوسه پورې لاړل د سره تر اخره یعنی د دوی د اذهان لدې چې په مثبتو مسایلو کې او په کاري مسایلو کې اخته شي دیر په منفی مسائل کې اخته دي خو دقیقاً مزبسب یعنی کله چې دغه د څوکۍ وې شرمنسته شو د ملي ولی حکومت طرح رامنسته شو نو طبي خبر ده چې هلته پر کفایت او پر درایت او پر استعداد باندې به افراد نه بلکې به پر سلیقې باندې به افراد ټاکل کیږي دا وزارت زما حق ته نو بیا چې هر څوک مې ور معرفي کړو معرفي کوم ای یو لوی نیوکه دا و چې ګویا دقیقاً د بهرنیو چارو وزارت د وزیر په توګه باندې چې کله خغل صلاح الدین رباني معرفي شو نو دغه څوکۍ ډیره درنه و دیدل له شخصیت څخه نو ځکه اوس مجبور ده چې حکومت بهرنی سیاست ډیره حد پورې د خپل عملی کی او یا هم د تیرو وکیلانو په وینا چې ګویا زموږ د بهرنیو چارو وزارت د دې په ځای چې بهرنی سیاست دلته پلی کی او بهرنی سیاست کې فعال اوسي دا بدخشان او تخار ته د کمپاینونو او یا هم د نورو ستونزو د حل لپاره سکتی ستونزه په ویش د ویش په پایل کې تاسو احساس نکړه چې موږ له دغه حالت سره اوس مخ یو ګوري موږ خو اساس چې راوړو انده خبرې دي ځکه دغه مفکوره د میراثي واقعا موږ ته ستونزه راولاړه کړې ده دا ډیره د خوشنۍ زیاده چې خاصه یو څوک به رهبر وي رهبری شخصي موضوع ده
په څوګ استعداد لري هغه به رهبر کیږي. خو اوستون زده ده چې د دویم نسل او دا کنه خبره نسلو ته ورسیږي، یعنی د میراث تر عنوان لاندې په دې پروسی مختلف شو لکه اوس چې روان یو. اوس فکر وکړه د هر رهبر زوی راځي کیږي، خلکم پرته له دې چې هغه استعداد ویني کار ویني بس په مغه یو مفکوره باندې روان دي، او دا ملي نه دي، دا هغه څه دي چې موږ ته تاوان کوي. دا عمده خبره ده چې موږ له دغه بد حالت سره مخامخ کړي یو. د دې تر څنګه موږ یو سلسله محدودیتونه د وزیرانو لپاره لرو، مثلا اتیایم ماده کې یو بحث دا راغلی ده چې هیڅ وزیر نشي کولای په حزبي سمتی یا نور نه و تبعیضی مسائل پر بنیاد باندې کار وکړي. اوس یو څوک چې وزیر شو بیا هغه نشي کولای چې د خپل حزب ته کار وکړي، ځکه هغه ملي شخصیت شو، هغه په ملي کچه باندې دغه مسؤلیت ده. نو زه چې ګورم د اساسي قانون اتیایم ماده هم د ډیرو وزیرانو لخوا نقصوي او نقص کیږي په دې مسله کې. خو د دې خبرې مسؤلیت بیر ترازی ولسمشر ته، ځکه دای په راس کې ده، قدرت لري، قهریه قوه په لاس کې ده. خو مشکل دا ده چې ولسمشر په خپله معاملې وکړي او دغه زمینه یې مساعده نه کړله چې هغه مطلقیت نه کار واخلي، ځکه جورج وسره او معاملې اندغه توافقنامه دي سیاسي ولا، او د دې تر څنګه چې په هر موضوع کې فقط پرته له دې چې یو څوک لیاقت ولري راشي، موږ اکثریت دغه کسان درو په حکومت کې چې فقط د روابطو په اساس راغلي دي، هیڅ څوک په بګراوند نه پیږي، ولسمشر تر څنګ او د اجرایه ریاست تر څنګ د سې کسان دي چې مجهول الهویت کسان دي، یعنی مخکې ولسته نه ور پیژندل شوي چې په کومه څانګه کې کار کړی، څه تالیفات لري، څه رقم مدیریتي مهارت لري، څه بس په مهمه موقفو کې شتون لري، او موږ هم دغه خلکو خراب کړلو. دوی هغه کسان دي چې نه پوهیږي، خو په دې نه پوهیږي چې دوی نه پوهیږي، یعنی هغه ته یو بل اصطلاح لري هغه به نه استفاده کوم، او دا د دې لپاره چې دوی ځانونه په قدرت کې وساتي، معیار د دې چې ټیم وساتي، دا ټیم لپاره خو باید معیار ډیر مهمه ده. اکادمیک معیارونه نه دي، معیار یا سمتی ده یا ژبیز ده یا مثلا ملګرتیا ده. دغه موږ یو غټ مشکل د دې ملګرتیا لرو په دې افغاني فرهنګ کې چې هغه ملګری شو ذاتي ټول اصول په خولاندې کوي. نو دا دلیل و چې موږ له دې حالت سره مخامخ کړو. خو حل لارې دا ده چې بیرته قانونیت ته مراجعه وکړي مطابق یو اړیکه لرو. د باورو اجي صاحب عزت میر زازای صاحب موږ سره پلی کې کړی. زازای صاحب سړی مشه مهرباني. وعلیکم جناب جبران صاحب، تاسو ته او تخنیکي همکارانو ته، افغانستان قومونو ولسونو ته، او جناب ګران ملمه تمام سلام ورسیږي. وعلیکم السلام. بس د سلامونو نه تاسو ته خو خپله پاته ده کنه چې جنګیری د حکومت جوړ کړه، همدې شر او فساد دپاره جوړ کړو، دې کې پاکستان ناټو دا ټول خارجي هیوادونه تر عربو پورې لاسې ورکې وو، او وروره جانه دې ما د هغه حکومت یې داسې ضعیفه حکومت یې جوړ کړو چې وروره ګل هغه بمباری هر ځای کې کېږي، مړکونې کېږي، هر څه کېږي، دوی سکوت په اختیار کړی، دوی خپل منځي ناخوالې خپل منځ کې شروع کړي دي. دا خلک چې هم د اوس په د تلویزیونو کې د دې انتخاباتو په مقابل کې چې دا خلک دوی ګوري چې دا یو خبره کوي، بله خبره کوي، بله خبره کوي، مونږ وایو امر دلزنه مولې دلزنه لیدرانو دا خبره هم وکړه، خبریالانو پوښتنې ترې نه وکړلې چې استخباراتو سی ای ای دغه بدای مو دښمن دی که دوست، ولکه داسې ویلي وي چې یا دوست یا دښمن، دا ټول غلامان د همدغو خلکو دي صاحب. زه د افغانستان ملتونه غږ کوم، قسم په خدا چې ډاکټر عبدالله کوم نفر بولی ټولې په پیسو بولی دي، قسم په خدا چې یو د نو نفرو نه بیا هم نه د اشرف غنی نه بیا هم نه چې هغه خو همدې ډاکټر عبدالله کار ته نه پرېښولو، همدا وزیر خارجه، همدغه طالبان، ګوره ولې دوی سره روغې جوړې ته نه کښېني، په دغې نه ورسره کښېني چې همدا د ربانیز وایي چې له سوله خبرې شروع شي، همدا د مسعود ورور، همدغه وروره دوی د جنګ خبرې نه کوي، دوی د وروره د عزت خبره نه کوي. صلحه په عزته دی که نه ده؟ صلحه ټول عزت دی، صلحه اتفاق دی، صلحه افغانیت دی. ډېره زیاته مننه کوم حاجي صاحب. قانون کې په حکومت کې پرځه دی، نو اشرف غني چېشته پاچاهي کوي بدبختانه.
بله مننه کوم زازای سی محترم تاسو نظر مو واخیست دقیقا کله چې مونږ په خپل منځ کې سرستون زولرو او زمونږ در او دیوال او دروازه سره جوړ نه وسی نو دقیقا چې پردی بل اسوهنه کوي او دلته مداخله کوي او تر ډیره حد پورې په پرمو باندې باور نشي کېدل چې د خپل منځ کې سره جوړ نه دي په ټوله کې رازم یو بل باسته چې دمدغه بعد دمدغه نننی باس د تا وکړو ما وکړو نن درې یو پایله ده پینځه کاله وړاندې مثبت سره تاسو هم د دې شاهدان یاستئ چې امنیت له اوسني حالت څخه ښه نه و امنیت خراب په 2014 کال کې ولې خلکو امنیتي مسایل ونه لیدل ګوتې پرې شوې قرباني ورکړه حتی سرونه پرې شوې خو راووت له رایې ورکړه په ډېر شمیر په ډېر تعداد سره خو نن موږ په ولسمشریزو ټاکنو کې دغه کره شمیرو پر اساس باندې د دقیقو شمیرو پر اساس باندې خی له 1.5 میلیون تعداد نه زیات ګډونوال ونه لري اوس چې دوی ته 2.5 تر 3 ورسوي هغه بل مسله تاسو فکر نه کوئ چې یوازې نه ستونزه چې باور یې لمنځه یو وړ د ملي یووالي حکومت و دغه ویش و چې جانکیری راغی او دوه لسونه سره پورته کړ موږ ته حکومت رامنځته کړ اوس پوښتنه اساسي دا ده چې موږ انتخابات تر سره کړ د شپږم د میزان او دا چې هر ډول انتخابات و دا لاړه خلاص شو که خدای مکړه بیا هم د خلکو له باور سره کڅد کم تعداد کم ده په ټول کې د افغانانو له باور سره بیا لوب وشي مونږ راتلونکي څنګه ته تعریف ولای شو آیا راتلونکي بل دینه بهتر نه وي بیا د دیموکراسي او د رایه چونې او د ریاست جمهوریت د انتخاباتو د ولسمشریزو د ولسی جرګې د انتخاباتو په نامه به مونږ بیا څه شي باندې باور ولرو او کنه یقینا ګورې د مونږ تاسو د ټولو حادثې هم د دې چې د نظام وساتل شي په مخ ولر شي ځکه دغه کم د ولسواکۍ نظام چې په اساسي قانون کې تعریف شوی ده دا یوازینی لار ده که مونږ تاسو یعنی که هر څومره هم له دینه لري کیږو که هر څومره په بدلونو فکر کوو که هر څه کوو بالاخره هغه آخري لاره نهایي لاره د حل هم دغه ده چې بیرته قانونیت خواته مراجعه وکړو اوس په دې کې هیڅ شک نشته دا چې لکه څنګه چې موږ په عمل کې ولیدل دغه 15 کاله د موږ چې په دغه رقم سره تیر شول خو موږ ته تحلیل مغه وخت معلوم و د مخ په یاد دي د دغه تاسو د کابل نیوز په استودیو کې ناستو ما چې جان کيري دا توافقنامه سره وکړله او دوی بیرته راووتله او خوشاله ول چې والا موږ سره توافق کړای موږ همغه وخت د اساسي قانون جنازه او د نظام په حق لري زیات خپل خوشینی ابراز کړله او مو ویلي چې 15 کاله موږ لاړو خراب شولو ختم شولو او دا دوی په عمل کې ثابت عمل کې ثابت کړله صحیح ده چې لا ستراوړنی خو بزکل لري چې دوی اندغه کار دن خو حکومتداري کار دن لا ستراوړنی لري ولی په ډیرو مواردو کې دوی لا ستراوړنی پر منفي خاطر باندې وس خبره دا ده چې خلکو غډون ونه ک دلایل مختلف دي امنیتی خبرې دي بے باوري ده د سولې لړۍ ولا مثلا ډېری نورې خبرې ولی خو دا په هر حال مهمه رای د خلکو حق ده حق په مقابل کې د سی واجبان ده ګرچه عمومي په عمومي لحاظ باندې واجبہ پدې ده چې د ملي مسولیت د ملي حاکمیت مالی کې خلکو په واسطه باندې ټول باید اشتراک وکړي څومره چې کچا پورته یې مغوره مشروعیت را پورته کړي ول په انفرادي لحاظ باندې د سینې د چې وته کوم مجازات په نظر کې ونیول شي کوم خبره نه حق یا رائے او حق ده او کدا اوس په دقیقه توګه فلټر شي چې د کمیسیون د انتخاباتو لخوا نه کیږي او پایلي بیرته دوه کس مونږ ته معرفي نکي په دوه ورځو مشر معرفي نکي مګر یو کس اعلان کی نو بیا په دې ترڅ کې هم سیدا هغه مشروعیت شته نسبی مشروعیت مشروعیت کچا تابن راټیټیږي خو ولی کچیرته بیا هم هغه خبرې بیا تکراریږي مونږ ډیر خوشینه یو چې ولسمشر تنوماند راجګیږي چې زبرندایم بل ولسمشر تنوماند اوس ټول نوماندان دي راجګیږي چې مثلا درې هفته وروسته به رئیس جمهور حلف ادا کوي بل راجګیږي چې انتخابات دوه مرحله ته یعنی د کمیسیون د انتخاباتو په استقلالیت کې دوی سخت لاس وهنه دي هغه وظیفه دوی په غاړه اخیستې هغه دوی په غاړه اخیستې او مشکل شته خلک ورته شي ویدي مګر تاسو شاید ولې چې 15 کاله مخکې په د شپې خلک ګرځیدل په کوڅو کې یو نفر په یو ورځ کې چې یو طرف ته روان ول هغه یو نفر ول سم شر ټاک بل بل خلک دلته د بي طرفه خلک عام خلک سخت دار شي ول اوس دغه دار هغه په خانه دار لا ورک نه د خلکو له ځهانه چې دی اوس بیا دغه دار کوي
یعنی دا مطلقا د دوی لپاره معنی ده چې یو نظر هم ورکی په دې باره کې، خصوصا داسې نظر چې هغه پایلو پورې اړه ولري. پریږدي کمیسیون چې څه رقم پایلې را وړاندې کوي. پروسه د دوی د نظارت حق لري، نظارت دی وکړي په ټوله لړۍ کې د نظارت کوي. څنګه به مثبت څه بکنه غواړم، څنګه به بیا هغه ټیمونو ته د منلو وړ اوسي چې اوس د ګټلو ادعا کوي او که نتیجه اعلان شي نو طبیعي خبر درنو چې یو وکی ګټونکی کیږي. د اعلان نو وروسته به دغه ټیمونو ته چې ځان ګټونکی ګڼي او اعلانوي، دوی ته بیا څنګه د تحمل وړ اوسي؟ نو طبیعي خبر ده چې دوی به غبرګون ښیي. نو بیا ګورې د دغه حراج مراج د له منځه وړلو لپاره دغه نظام د انتخاباتي، موږ یو مدونه نظام لرو د انتخاباتي، په دغه 9 مادو کې بیا هغه تعدیل شو څو مادې، بیا ورسره په لسهاو طرز العمل لرو، لوایح لرو او لارښوونې. دا ټول د دغو په اساس دي. اوس د کمیسیون په اساس مرحله کې کمیسیون او کمیشنران قرار لري. کمیشنران لکه تر اوسه ښه روان دي، یعنی کار یې تر ډېره حده پورې ښه ده. کنده راسې خپل استقلالیت وساتي او پایلې د سیستم په مطابق باندې اعلان کړي، نو دلته دا هرج مرج لري کېدای شي، ځکه هغه منطق بشتون لري. او مثلا کمیسیون بالاخره نتیجې ټولې اعلانوي د ناظرینو نړیوالو ملي او ټولو مشاهدینو په مقابل کې نتیجه اعلانیږي. یو نفر ولسمشر په توګه هر څوک چی راوځي، دلته منطق شتون لري. په تیر ځل خو منطق دی کمیسیون له خوا نه خراب شو چې یو رئیس جمهور معرفي کړه، تر څنګ به اجرایی رئیس معرفي کړه، نو هغه مرجع چې مشروعیت ورکوي د هغې له خوا نه دسی ویل. موږ اوس داسې فکر نه کوو چې په 2013 کال کې تقریبا همدغه سناریو روانه و. لومړی د کاندیدانو له لوري نه د ناندریو مسله او د ګټلو اعلان او د نه ګټلو اعلان او د درغلیو مسله، بیا ورسته دا حتی د هدا پورې ورسېده چې ګویا کمیسیون هم خپل بی طرفي و نه شو ساتلی، ځکه چې دوی مداخلو څخه هغه هم زیانمن شو. او بیا په درېمه مرحله کې یو وخت هغه وخت د اوبل لاس وات لورخه تیر شو چې بیا بهرنۍ په ځنګړې توګه امریکا پکې مداخله وکړه. تاسو فکر نه کوئ چې خدای مکړه خدای مکړه مونږ هم دغه زمينه سازي لوري تروان یو کې مدیریت نشو، مونږ به خدای مکړه د 2013 کال ترخه تجربه بیا تکرار کو؟ حتی ځنی رسنوي خو اوس کار شروع کړی دا چې نه اول دور ګټونکي نه دویم چانس ته تک، بلکې دریم غوزینه. تاسو فکر نه کوئ چې دا په زغرده باندې د افغانستان د ویشلو لپاره څه کار ده؟ ګوره تیر ځل هم کمیسیونونو دغه زمينه مساعده کړې چې جان کيري راشي او مداخله وکړي. مونږ ولیدل، مونږ شاهد شولو د ستونزې پر دې حد شوې چې رای یو ځل دوه ځله مکمل رای وشمیرل شو، ولې خلک په دې روژې په میاشت کې مونږ یادېږي بستاو راز به مالته ناست ولې سبا تر بیګا پورې رای شمیرل کې. د کمیسیون د مدیریت د ضعف، د کمیسیون د نه خپلواکۍ او هغه تیر رئیس عجیب غریب یو رئیس و، د هغه په واسطه باندې داسې حالت رامنځته شو. اوس هم مرجع همدغه کمیسیون ده. یعنی ګوره کله یو اساسي قانون یو سلو شپږ پنځوسمه ماده چې دا د استقلالیت صفت ورکړی ده دوی ته چې دا د مستقله اوسي د هر نوع اداره او نظارت، د هیچ چا خبرې دلته تاثیر نه کوي. کمیسیون یواسی پذیر از زایده کاندید حزب نړیواله ټولنه خلګان خلګ دا ټول په دې دسی کوي چې ټول غوړ لاندغه مرجع نه مشروعیت رامنځته کوي لاسته راوړي. کمیسیون هم مکلفه یو سیستم ته ده. دقیقا اوس راځو د کمیسیون په جوړښت باندې. له 2004 کال نه را په دې خوا چې کله ټاکنې لومړي ځل لپاره شوې، نو تاسو فکر نه کوئ چې په افرادو کې ستونزه ونه؟ موږ خورا زیات افراد تجربه کړ په دې کې دوه کمیسیونونو کې، خو او بعدو خطر او بدتر ټول پکې راغله، ولی یو ښه ثابت نشو. تاسو فکر نه کوئ چې افرادو کې ستونزه نشته؟ افراد خدای مکړه ټول داسې چټل افراد نه و، ټول داسې افراد نه و او نه دي چې ګویا د فشار تابع شي او د فشار د یادي مالی فشار یا د اخلاقي فشار یا د هر بل فشار له اړخه تسلیم شي او هغه مسایلو ته تمایل وروخي. تاسو تر ډیره حده پورې ستونزه اصلي په سیستم کې نه ده، ستونزه اصلي په فشارونو کوردنه نه، فشارونو او کور بهر فشارونو نه ده چې زموږ حکومت هم دې ته اړ کوي او بل اخره سنونه هم دې ته اړ کوي چې دوی په خوخه باندې پایله اعلان کړي. د ما په اند د منګا انتخاباتي نظام زپ کې عمیق نه نو تایم او ډیره مطالعه میکړي، ټول طرز عمل نه، ټول قوانين ستونزې تخنیکی ستونزې شته، هغه ډیر وړې دي، ځینې اصطلاحي ستونزې شته، املایي غلطي نه، دا ځکه چې د قانون په خپل هغه حقوقي پروسه نه ده تایکړي، خو له نړیوالو ستانډردونو سره برابر او د اساسي قانون سره
دغه لړۍ خروانه ده ګرچې دا قانون دی اساسي قانون سره په ټکر کې جوړ شوی ځکه تخنیکی اړخ په نور نړۍ کې نن انتخاباته شي د شپې 12 بجې سره نتیجه اعلان وي کنه ناندرې بیا دومره زمينه ورته نه برابرېږي دلته خو انتخابات وشي په کلونو کلونو نتیجه نه اعلانېږي دا په خپل دي سیستم ضعف نه ده په کمیسیونونو کې هم په سیاسي لحاظ په حکومت کې ستونزه ولا ته په خوا مولا او اوس هم د مداخلو د شیانو دارشتله خا دا چې کمیسیون زر پایلې نه اعلانې منګه دا دریم ځل ده چې د فرهنګ د تور سره تر ویچ ونه د خلک رښتیا هم افغان انتخابات دي تر سره شوی نه دي خو مهمه مسله دا ده چې کمیسیون کچیرته په مستقله توګه خپل کار وکړي خیر ده خو میاشت دی په یو میاشت کې یا دوه میاشت کې پایلې مونږ ته اعلان کې فرق نه کوي ولی دغه شته موجوده قوانینو په اساس چې کار وکړي زه فکر کوم چې مشکل نشته ستونزه چې راولاړیږي د دغه بې اعتنا او قانون ماتونکو مشران له خوا نه راولاړیږي چې هغه ته د قانون هیڅ د سیاست ارزښت نه لري فقط مزبسه فقط وخت مو سید مهمه پوښتنه ته غواړم تاسو نظر لزان سره ولرم زنی وای چې انتخابات دویم دور ته نزي غټون کوي لري خا په اول دور کې غټون کوي منتمره ده که هرڅه نتیجه اوسې کم تی دا ډیر تی دا هرڅه چوز دویم زنی وای چې اصلا غټون کوي نه لري دویم ځل ټاکنې باید وشي دریم لور دا سی وای چې نه دویم ځل ټاکنې او نه هم اول ځل بریالي څوک شته په دریمې گزینې باندې باید فکر وشي چې دریمې گزینه ډیر متاسفانه دوی به د موقت حکومت مسله یادوي او څلورمه گزینه بیا تر ډیره حد پورې ده چې د همدغه حکومت پایښت انتخابات وشو نتیجې ته ونه رسیږو دا حکومت دی باید یو وخت پورې اوس تر څو د صلح خبرې نتیجې ته ورسیږي وروسته لغس خمنګل بیا انتخابات وکړو بلاخره کوم یو انتخاب د افغانانو د ژوندانه د بقا او د ژوندانه د خوالي سبب ګرځي خو زه غواړم یو څه وایم چې دغه څرګندونه یا سلیقوي دي یا له خالي ذهن نه دي او یا عقده ای دي دا هیڅ نوع حقوقي اثر او حقوقي ارزښت نه لري از غوړم په هوادوالو دا غږ وکم چې دی هیڅ یو نوماند په خبره دی باور نه کوي فقط مرجع د کمیسیون د انتخاباتو ده چې د کمیسیون د انتخاباتو نه په مستند توګه د پایلو په ارتباط باندې څه اعلان کیږي هغه وځي کیږي انتخابات قانون صدره ماده لولسم فقره نیولې تر شلم فقره پوری په څلور بخشو باندې دغه د پایلو نتایج وړاندوی نه کړی ده چې هغه قسمی ابتدایی او نهایی او اولیه پایلی دی در طول واضحی دی فقط کمیسون تلقوه گونیسی اول کمیسون نموخته نداده چی ده هیچ کاندید ده هیچ حزب ده هیچ نریوال سفارت ده هیچ چرا تاثیل لاندره نیشی اندقه ای وقت ده چه خپل اغه افغانیت او استقلالیت ثابت تکلی او ډیر زیات مننه کوم زه به په دې هیله چې مونږ دې په دې کاندیدانو کې یو کاندید بریالی ولرو خو نه دا شی د حکومت ویش او د ناندریو دوام مزبا صاحب نه هم مننه کوم را تاسو نه هم تر بیا مفالاس پرم خلاص